سلامونه او نیکې هیلې. په دې ویډیو کې ستاسو سره د غیلجي ټبر یو بل افشا خروټي ذکر کوو. رښتینی معنا خروټي سوچه پښتانه دي او په غیلجو ګډیږي. دغه ټبر خپل پلرنی ټاټوبی ساتلی دی، که څه هم اوس د افغانستان په ډیرو سیمو او ولایتونو کې ودان دي. او اندا چې اوس په کویټه، خال په کراچۍ، ډیره اسماعیل خان او ډیره غازي خان کې هم میشته دي. ولې څېړونکي په دې اند دي چې د دوی اصلي ټاټوبی کټواز او د سلیمان غره شاوخوا سیمې دي. اوس په پکتیکا، د کابل په شاوخوا پغمان، پروان، کندوز، ننګرهار، لغمان، کوز کونړ، سروبي، ګومل، ارګون، خاک جبار، د زابل، شاجوی، کندهار، هلمند او دارنګه په کلو او بانډو کې خروټي آباد دي. ارواښاد سیال مومند په خپل کتاب د پښتنو قبیلو شجرې کې لیکلي دي: سحاک او جهب ځنو دغه عزب بللی، دواړه چېرته تللي وو. یو خر یې له باره سره ولید. جهب وویل خر زما، سحاک وویل بار یې زما. بار یې چې ولټاوه، یو پلو ورکوټی الک پکې و او بل پلو د روټو یعنی اوربشو اوړه و. بیا د سحاکو په کورنۍ کې یې ښځه وکړه. رښتیا هم چې دا هسې یوه افسانه ده، حقیقت دا دی لکه څنګه چې د مخه ورته اشاره وشوه. د غیلجي پښتانه دي چې له لرغونې زمانې څخه له نورو پښتنو خیلونو سره یو ځای په یادو شوو سیمو کې اوسېدل. په غټه پښه کې خروټي په درې څانګو ویشل کیږي، چې هغه درې څانګې د خروټي درې زامن دي: زکو، باهي، ادبه، ادیه، چې وروسته په زکو خیلو یا خیلو ادیه خیلو د مومند صیب او یا خیل یاد کړي بیل شول. زکو خیل درې زامن امند، شاموخیل، سلیمانزي درلودل او له یوه زوی امند څخه یې اووه زامن: مددخیل، لیونخیل، صندوخیل، شاتوري، غوریخیل، علیخیل درې پلاري او دوه لمسیان علیزي خاورېګاړي ورپاتې شول، چې اوس هر یو د خروټي ټبر بیل خیلونه دي. د ادیه خیل نیکه دوه زامن الوخیل او ادوخیل وو، چې له ادوخیل ځنو اودخیل یاد کړی. نه هم دوه زامن مازک یا مارنخیل او ګوندي راپاتې دي، چې د پښتنو ځنې پښې ورپورې تړلي دي. دارنګه یاخیل هم اووه زامن لرل، چې د هر زوی په نوم یې یو خپل ټبر نومول شوی دی، لکه خدرخیل، زاولیخیل، جمالخیل، تورزي، مالیخیل، للیخیل، ځنې ملیخیل یې بولي، او خرموزي. خروټي که څه هم د تاریخ په اوږدو کې په کرنې بوخت و او ورسره جوخت یې د څارویو روزنه هم په غاړه درلودله، ولې بیا هم لکه د نورو پښتنو په څېر دوی د موسم په بدلون په ژمي کې له سړو سیمو نه تودو سیمو ته او په اوړي کې له تودو سیمو نه سړو سیمو ته کډه کېدل.